السلام علیکم د پی ٹی وی نیشنل خیبر پختونخوا ٹائم ګرانو کتونکو روغ جوړ آباد او خوشحاله اوسه ډاکټر گلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی امید دی چې ستاسو وختونه به په خیر تیریږي ګرانو کتونکو ژوندۍ قامونه چې ژوند کوي نو د راتلونکي وخت لپاره هم سوچ کوي او بیا په ژوند کې کله نرمه کله سخته نو د دغه سختۍ لپاره بیا خپل تیاری او دغه سختۍ د بچکولو یا دغه سی په سوسایټي کې چې کوم د اصلاح کارونه دي کوم هغه کارونه چې هغه د انسانیت لپاره دي د ښېګړې لپاره دي د ودې لپاره دي د سبا لپاره دي او د سباوند لپاره دي نو په دغه سلسله کې چې کوم تنظیمونه کار کوي په دغه تنظیمونو کې الخدمت فاونډیشن زمونږ په صوبه کې یا په وطن کې هغوی هم خپله برخه چې ده هغه شریکوي نن موږ سره د خیبر پختونخوا دا خدمت فاونډیشن چیرمن ښاغلی خالد وقاص موجود دی هغوی سره به خبرې اترې کوو او دې سره سره موږ سره نوموړی صحافي ډاکټر یوسف علي چې تجزیه کار دی د دې نه علاوه صحافت سره ریسرچ سره او د نیوز انټرنیشنل هغې سره تړون دی هغوی به هم موږ ته دا خبره کوي چې یاره د قانونو په ژوند کې د قانونو په وده کې دا تنظیمونه او دا تنظیمونه چې هغوی څنګه کار کوي په بهر ملکونو کې زموږ په وطن کې د دې اهمیت دی نو موږ به د هغوی نه تپوس کوو موږ خالد وقاص او ښاغلي ډاکټر یوسف علي ته په پروګرام کې هرکلی وایو خالد صاحب ډېره مننه چې تاسو وخت راکړو او بیا زموږ ګران کتونکي خبر شي چې دا خو زموږ وطن دی د دې د آبادۍ دپاره د سوکالۍ دپاره د خوشحالۍ دپاره هر سړی خپل خپل وس کوي نو الخدمت فاونډیشن هم مختلف مدونه دي خو نن سبا بیا چې کم د موسم حالات دي بیا کله باران ډیر شي کله کم شي په ښار کې خو خیر نه کیږي دلته خو ګرمي ډیره ده خو په غریب علاقه کې یا نور علاقو کې هلته کیږي نو د الخدمت فاونډیشن یو خو لومبی خدا دی چې چونکې دا خو روانه مسله ده نو دې حق لا هغوی څه خپله تیاری کړې ده بسم الله الرحمن الرحیم شکریہ ڈاکٹر صاحب چې په دې دومره اهم وخت کې چې کومکه د مونسون بارانونو سلسله روانه ده او دا غي بارانونو زلا سره مختلف ازلاو کې نقصانات هم روان دي تاسو موکرا کول خدمت فاونډیشن په دې لړکی چې کوم هلي زلي د غینم خبر کو او سره س د دې کې تیاری روان دي غي تاسو سره معلومات شیر کو دې اوسنی د لس پینزل صورت راسي چې کوم سلسله دي مختلف ځایونو کې صوبې په مختلف ډیسټریکټو کې خصوصا زونګا چترال اپر لوور او کاغان ناران د منسيري د ایسې هډر هټ کړی ده تاسو په باران بارانونو او جی خي او بیا سره سیلابونو ام سیلابونو باران د سیلابونو شکل سیلابونو پولونه یوړل آبادیان یوړل او بلا کلی داسې دي وړي وړي کلی په چترال اپر کې هم لوور کې هم چاغي زميني لار چې دی هغه چونکی پولونه ختم شونه اخوانه خلک دی خوانه شرات له دینه خو اخونه شتله لار بند شو لار بند شوی صحیح نو پدې لړکي او بیا سوسند ټورست چې کوم دا کاغان ناران روټ دی د کوم دوزه یانو کې دا پولونه دغه شو او بو یوړل هغه ځکه چې ایشو جوړ اخوا دغه گیر شو پکې آبادیان گیر شو خلک گیر شو د ټولو ځانه کې الخدمت خاص دوړو چترالونو کې اپر لور چترال کې خصوصا زنګ رضاکار لومړی لمحین چې کله نه دا ډیزاستر راغل تیار مقامی چې کوم زنګ رضاکارو هغه فورن غلطه کې رابطه پولونو متبادل لپاره چې کوم سورسز کې دی شو دا غي سهارې واغستا سلاري برابرې کې او وقتی وارزي الته کې دا تګرا تګرا جوړه شو لارې جوړه کا ان چرته دا اندر پای سي استعمالي وقتی د بجلی دستن استعمالي په نو وسایل وو او ور سره کم آبادیان چې الته کې ګیرې شوې ته خوراکي مواد ورسولو 200 فیملی ته مختلف ځایونه کې چرته 300 فیملی ته او به وته ورسول کم کورونا سیلاب یو لږه ته ترپالونو خیمه یو ورسول دا انسټال کې او ویډیو په سوشل میډیا چلیږي او اغل ته خپل پړومبني دغه کې اور پیشرف کړو دې سره مانسیره کې ناران کاغان چې کم دارو دلته سکلی نو هغه د پاره د دوه مرز ته د چیر لفټ بندوبست مونږ روان دي چې باغی باندې چې د ارزي خلکو تګرا تګ وي یا خلک بچ کړی شي او بچ شي د زهره چې ډیر روز لشینو کل د بيماري غته مسلوي نورم لس خبره تری د خوراک مواد ختم شي دا کول خو د خان
دغه روټین خوراکونه چلیږي نو دا انتظامات مکلو زنګ ټیم الرټ دی په چترال کې لوور کې هم او اپر کې هم او امدادي سامان تقسیم روان دی او د ریاست د کالج کمکار دی او خدمت د ریاستی ادارو سره په کوارډینیشن سره ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن کوارډینیشن سره دا لومړنی مرحله کې په دې موجوده سیلابونو کې خدمت دا کار وکړو. صحیح ډاکټر صاحب، ډاکټر یوسف علي، خالد صاحب ډیره زبردست خبره وکړه چې د حکومت خو خپل یو کار دی، خو دې سره سره چې کم نور تنظیمونه دي چې هغوی ورسره کار کوي بیا په منظم توګه باندې، نو ستاسو څه نظر دی حق له؟ مننه پروفیسر صاحب. اصل کې دا ډیزاسټر څه دي کنه یا نیچرل کلیمیټیز، دا زمونږ یو یو بالکل یو باقاعده یو فیچر زمونږ د معاشره اوس جوړ شوی دی کنه. سیلابونه هر کال راځي، بارانونه ارېګولر بارانونه، او داګه د پاره ډیر زیات ګامونه دي چې هغه حکومتونو لا پورته کول پکار دي، او دغه شانتي مونږه ایز عوام الناس یا زمونږ د چې کوم رفاهي ادارې دي دوی له هم ګامونه پر زمونږ په صوبه کې تاسو ګورې کنه د پاره سپیشل یو پوره ډیپارټمنټ دی ډیزاسټر مینجمنټ د پاره، یو پروینس ډیزاسټر مینجمنټ اتھارټي دا ریسکیو 1122 دی. نو سرکار ادارې جوړې کړې دي غټې غټې، خو دا د سیو شي لګوس ډېر معاشري د سیدي چې باغې کې ډیولپډ سوسایټیز کې تو نه غټې غټې ادارې سوکنه جوړې، بس اداره جوړه کی بیا والنټیرز کار کوي. خو دا ځنې ادارې د سی لکه اوس خالد قاسم چې راسته دوی اداره ده، دوی سره والنټیرز دي او والنټیر ټرین کوي، نو چې کله کلیمیټی راشي نو والنټیرز اټومیټیکلی په اکشن کې راشي، هغه علاقو ته ورسي، دا علاقو یې نو هغه ته اسانتیا نه وي، او هغه په لګو ریسورسز باندې ډیر کار کوي. لکه اوس څنګه صدر سی وي چې په اندر پای په کار راولي، تیر کال مونږ کتلې و چې هغه د جنازي هغه کټه په کار راوستو بلاشي خلک ریسی کې وکړو کنه، د بجلی ستن په کار راولي، خو خلکو ته رزق ورسي، خلکو ته اوبه ورسي، دغه شانتي. نو زمونږ دوه دوه قسم سيزونه مال حکومت لم په کار دی، په دې باندې زمونږ رفاهي ادارې فوکس وکي. یو مستقل ګامونه لکه اوس ټری پلانټیشن دی، دا مستقل ګام دی، کم کم ځای کې چې لکه اوس خطري لکه په چترال کې دی، ځینې کلی په خطره کې هغه د اوبو په لار کې دی، هغه اوبو ته لکه نیر امبینکمنټ یا لکه داسې پشتې لګول په کار، یا ځینې ګوره په چارسده کې دوی د یو سین چې دی دریای سند د دې دریای کابل د دې بیډنګ یو کو چې بیډنګ یو کو پوره چارسده سره تقریبا سیف شولا. صحیح ٹھیک شو سر. نو حکومت لم ګامونه په کار دي مستقل توګه. دویم دا دی چې عارضی چې کوم چې اوس لکه هیټ ډیزاسټر راغی، ډیزاسټر په دوران کې بیا دغه شان تنظیمونه عام خلک، خو عام خلک چونکې هغوی ته ډایرکشن نه معلوم کنه، نو داسې ټرینډ رضاکار وي هغوی هغوی ته ډایرکشن ورکوي. هلته کې فرض کو په ډېرو ځایونو کې سرکاري ادارې نه وي، دا غیر ساری کاری تنظیمونه چې دوی ولنټیرز موجود دي په ګراس روټ باندې موجود دي، نو هغه راشي هغه خلکو ته لار خو هغه خلک ته روخ ورکی، نو خلک بیا په یو باقاعده طریقې سره نږدې می کنه او نږدې می حکومت خو خبريږي بیا هغه ته دي هر ځای کې هر کلی خو ډیپارټمنټ نه کوي. اگزیکټلی، نو دا د دوی ډیر زیات غټ رول دی. او خالد صاحب، ډاکټر یوسف یو ډیر اهم خبر وکړل چې لکه فرض کا یو آفت راشي یا سیلاب دی یا تیز باران دی یا نور یا بعض زلزلہ یا نور کی دی شي، نو دغه خلک عام خلک خداغه مخنیوي نشي کولی. صحیح، د دې لپاره خو پکار دي چې ٹریننگ یا تربیت یا چاغوی له چل ورزی. نو آیا الخدمت فاونډیشن دغه خلک تیاری کنه بس صرف رابطه وسره کوي؟ دز دجی چې زون خپل خیبر پختونخوا په دې صوبه کې 35-36 سمره ډیسټریکټ دي، د ټولو کې ځل خدمت مجموعي طور سره 14000 نه زیات رضاکار دي. 14000 او جی 14000 رضاکار دي، یعنی هغه کس چې هغه بلا معاوضه به ته تکلیف په وخت کې د خلکو په کار راځي. صحیح، او په دې کې 12000 یا 11000 داسي چې دا ټرین کړی دي مونږه، دا ټرین مونږ د 1122 په 57 سره پی ډی ایم ای او نور مختلف ادارو په تاون سره کال سر زنګ د ټریننګ سیشن روان یو، نن سبا هم روان دي. تاسو سره چې زوس خبره تر کومه په دې وخت کې زنګ په هزار ریجن کې ټریننګ روان دي، په 400 کې روان دي ټریننګ. د دې خبره چې یاره داسې د په یو ډیزاسټر کې به څنګه د انساني جان بچ کوي، څنګه به د ری کوي عمل بکي چې پاغي کې بروک خلکو تور سي او سټول ان ټیکنیک چې ورته مونږ ویل شو استعمال کی، او هغه د خلکو په سیلاب کې او په نیچرل ډیزاسټر نه لپاره مین ډیزاسټر کې بم دماکه یا اکسیډنٹ، دا د ټول دغه ټریننګ درې ورځو سلور ټریننګ ایسه ده،
او دا رضاکار مونږه وقتن فوقتن تیارو د چوس چترال کې دا لسپینزل سره موجوده صورتحال جوړ دی نو زوم ټرین رضاکار التذاکار کوي رسک اخلي چې خپل جان پر کېل کړ چې خلک ورته وي کنه جی او د انساني جون بچکول پلس هغه بادای ته بیا بنیادی د خوراک ضرورتونه فوري طور سره رسول که ممکن وي سرکاري ادارې اویلیبل خو سر کوارډینیشن کی ادروایز د انتظار نه کو بس انډرسټوډ خبره ده پوره پدی خبره ده والنټیر پوی دی چې دلته سیلاب راغو باران تبیو کا سیلاب تبیو کا فورن ځان رسول دی او هغه ځین خلک را بچکول دی را وستل دی څنګه به را وستو کشتای مون سره شته دی نور داسې ضروری چې څومره اکوپمنت دی دا زمونږ صوبه کې مونږه اته داسې پوینټونه جوړ کړی دی چې هلته زمونږ ډیزاسټر سنټر یونټ جوړ کړی دی دا د خدمت خپل یونټ دی سرکار نه دی او دی یونټ سره دا سرور پنځه ضلع تړلي چې دی سرور پنځه ضلع نه به دی نه به مومنټ کیږي نو چې کوم ضلع زیات ډیزاسټر شکار کیږي خصوصا د بارانونو سیلابونو هلته دا لږ سوی دی رضاکارو تعداد پکې سوی دی د کسې اکوپمنټ بنیادی چرته رسۍ ضرورت وي چرته مختلف نور سامان ضرورت وي ټول سامان هغوی ته مونږ ورکړی دی او د دې په ذریعه هغه فوراً او څنګه تاسو ذکر وکړو دا ټول سیزنونه په ټریننګ سره سره جذبو سره هم کیږي چې ستاسو یا زمونږ دا تصور وي چې دلته ځان ذکر رسومه چې دا تکلیف کې دی او انسان په مصیبت کې دی او په مصیبت کې دی بچکول د دې بچکولو کې ما د پر اجرم دی خیرم دی دا مینټلټی وته مونږ جوړو یعنی فزیکل ټریننګ دی او تاسو دا سویل چې انسانیت تقاضا دی انسانیت تقاضا ده دا زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعلیمات نه جوړ دی د قران نه جوړ دی او په دې طریقې مونږ د الله تعالی د مخلوق د خدمت په ذریعه د الله تعالی رضا حاصلو ڈاکٹر صاحب ستاسو تعلق چونکہ میڈیا سره دی پرنٹ میڈیا سره نو بیا د پرنٹ میڈیا یا د میڈیا کردار چې دی چې داسې د تنظیمونو هغه هایلایټ کی یا هغوی نور انکریج کی چې یار هغوی نور مرامخ کی شي یا نور خلکو ته نو دې سلسله کې زمونږ د میڈیا بے شک پروفیسر صاحب اصل کې میڈیا خو کوس نه سبا مین سٹریم میڈیا دا کوم چې باقاعده میڈیا دا یا کوم سوشل میڈیا دا د ډیر زیات غټ رول دی او رول په دواړه حیثیت کې دی یو خدای چې دا ایشو خلکو ته مخه تر وړل اکثر زین دي سی کنه چې الته کې عام خلکو ته نه پتا نه حکومتون ته خبرې او نه غیر سرکاري ادارو ته پتی چې هر الته کې څه حالت دي نو دا هغه ځای یو کس یو وړو کې غوڼه کلیپ جوړ کی په سوشل میډیا باندې یا مین سټریم میډیا تر ولي کې پرنٹ یا الکترونیک میډیا ته نو خلکو ته پته ولي چې هر الته کې دغه دی نو یو خدای دې چې د میډیا هغه کې رول دی دویم دا چې میډیا خلک هم دغه کیسه ہوتی د خلکو هم رهنمایي کوي او گایډنس کوي او د دې کم سرکاري ادارې دي او کو غیر سرکاري ادارې دي دا کوم چې کم اکټیویټیز دي نو هغه پروموټ کی میډیا نو خلکو کې موټیویشن هم راځي خلک ایجوکیټ کیږي خلکو کې اویرنس هم راځي خلکو ته پته هم لګي لکه زړه ته خپل مثال هم پروسه کال موږ ته لیو دي کلیمټي هټ ایریا استا کلام او پدیر او چترال کې نو ما ځرال ما دوه درې آرټیکل ځلې کل په چترال کې یو کلی دی ریشون ریشون چې دی هغه د سیلاب په ضد کې دی هر کال راځي اپر چترال کې دی نیم نیم تیوړي اوس کالم په هغه کې هغه روډې وړلې دی کنه نو هغه باندې ما یو ټیک ټاک غټ آرټیکل لیکو چې یاره د دې صرف دغه چې کوم ځای نه باندې ډایرک اوبر راځي هغه ته امبینکمنټس پکاره امبینکمنټس جوړ شوي هم دي زمونږ بدقسمتی ده چې اکثر لکه ټیکدار لگ جاتے ہو کہ کله پکې نور به قید غانی وشي چارته وي دا کلی کسان راته وي اگر لوکل تنظیم والا چې 15 کروڑ روپے بدلان دي امبینکمنٹ لگی دي سرکاری پروجیکټو خو کار پتن لگی څنګه شوی دي نو مثلا شوی نه ده او اق امبینکمنٹ سکال وی وړو نو میډیا لا پکار دي چې د قشانتی سیزونه هایلایټ کی چیرې هغه سیز چولېږي کو پیسې راشي نو پیسې چې بځای ولېږي که پیسې چې نه راغلي نو دا غیر سرکاري تنظیمونه لوکل دا خو الخدمت فاونډیشن کار کوي یا پاکستانی نور یو ان ڈی پی او غویم کار کوي خو هغه لکه پکار دي چې هغه ته یو خدای چې میډیا د دغه تنظیمونو هغه هغه توجه راو ګرځي دي طرف ته بل دا دي چې میډیا په دې باندې هغه د واچ ډاګ رول هم پلی کوي چې هر ځای ګوري چې دلته کار کوي کنه کوي ٹھیک شو نو هغه دواړو سره به بیا فایده کوي عام خلکو ته خالد صاحب دا خو یو وړخت دی کنه د تنظیم جی جی خو الخدمت فاونډیشن خو مختلف مدونو کې کار کوي کنه جی نو بیا نن سبا خو د پشکال موسم دی یا د بوټي او ونه دا غي کرل زمونږ وطن ته ضرورت هم دی ډیر زیات نو دا سه د سره نور اکټیویټیز هم کوي کنه صرف دا او جی دا چې څنګه تاسو سره مازی کړو کو چې د الخدمت فاونډیشن د دې کارونو د لاسه د یو اډوانټیج مونږ ته چې پلوې پیمانه
دستی سوسایټي ډیر خلک دي چې هغه خکول غواړي د خلکو په کار راتل غواړي دا موږ د والنټیر یو ډپارټمنټ جوړ کړی چې کم 16000 تاسو سره مشپاړ زره والنټیر یاد کړل دي کې کالجونو یونیورسيټانو سټوډنټس دي میل دي فیمیل دي او ډیر شوق سره خپل وخت ورکوي خپل سکل ورکوي او بعض وخت کې فاینانشل مدد هم کوي نو دې ته کالو سر مونږه ټریننګ سره سره اکټیویټی هم ورکو د سینچ والنټیر هغه اکټیویټی کې یو اکټیویټی دا اوس مونږ پلانټیشن را یو کمپین سٹارټ کوله خیره دې کې زموږ دا هدف دې بوټي کرل او جی بوټي کرل دا په ټولو ډیسټریکټو کې دا په مین شهرونو باندې دا په یونیورسيټانو کې دا په پارکونو کې او هغه ټول ځایونو کې چې موږ دا محسوسو چې د غزي کې ضرورت هم ده او اسیم زموږ د انوایرنمنت چې کوم تاسو ذکر وکړو زموږ د ایریا د سیلابونو او د کلایمټ چینج چې کوم چیلنجز یا اثرات د ټول نزيات په زموږ په ملک کې خیبر پختونخوا د غي شکار کیږي په خیبر پختونخوا کې دي د دې ټول ډیسټریکټ د لپاره پرون موږ یو خپل کمپین لانچ کو اعلان موږ خپل دې ټول 16000 والنټیر تم اهداف ورکل ان شاء الله پدې کې زموږ د هدف ته چې پرون باندې فیز باندې کم از کم 4 نه 5 لک بوټي موږ د هدف ورکر زولې دي بنځل لک او جی خدا کال سره موږ چلو نو وقفه اکثر سره هر دوه درې مې شو کې یو لک او ځلو کې بیا تقسیم کړی دا یو لک کال کې دوه ځله مو شنو لس لک بوټي شو او ور سره وکړو چې کم سیزنل دی هغه هم دین علاوه بازي بوټي کال سر سره پکې کول شي دې د پر موږ فارست ډپارټمنټ سره او سوشل ویلفیر ډپارټمنټ سره ور سره سنټرل خدمت په ساتم مرکزی خدمت هم په دې منی فیس کې 20 لک بوټو اعلان کړی دی 2 میلیون نو موږ د بره لګي ټول پاکستان کې پړ منی فیس کې نو موږ تینا 5 لک زوم په صبح کې صحیح او جی نو دا والنټیر به موږ دی کې استعمالو چې د والنټیر به په دې مین شراونو سنگ مازون روز ځان کړی کې به دا بوټي لګایي به دی کې د فروټ والم دی همداسیم دی او ور سره دا اکټیویټی نه صرف لګول نه دی رستو سرکاري ډپارټمنټ سره ډیسټریکټ اډمنستریشن سره هر ضلع صدر ته چې ضلع کم ڈی سی دی اے سی دی سره او د فارست ډپارټمنټ سره دا یو کمبینیشن او یو لیزان جوړ کړي چې د رستو د دې له اوبور کول ترتیب برابر وي او دې سره سره چې یو د کرل هونه دی او جی نو دا فالو اپ د پرمشت دی بیا یو اپ مونږ ډیولپ کوو چې کم کمزې کې مونږ بوټو چې دا غید دا مونږ ته اندازه کیږي چې شته دی نشته دی لک افټر کیږي نه کیږي او جی خالد صاحب دا خبرو مې کنه چې موږ والنټیر په کار دي چې بیا بوټي چو کوي نه چې دا غي بیا تاسو هم کوي او دا خودي کې بس ریسپانسیبلټی په حکومت اچو ها یعنی ګورو یا په چکم مقامی خلک هم مقامی خلک باندې حکومتونو باندې څه ځان کې خلک یونیورسيټي او پارکونه خدا انډرستوډ چې یونیورسيټي خدا فارست ډپارټمنټ او د کسي دي سر کنسرن نور سټیک هولډر چې هغه هم څه دي ته وبو چې لګور یو میاش نیمه د کې فاینانشل سمدتي هم پکې وبل سره کو تاسو سره یو بل دلچسپ خبره ز شیر کوم چې کدا اعداد او شمار خبر لګ معمولی دغه سره مخ کې رسو پلس ماینس سره خو دا یو سروې ده چې زما نظر لاندې تیر شوی ده ډاکټر صاحب بیا تسیو کی چې کم کلایمټ چینج اثرات دي نو پاکستان داغي اثرات 8-9-10% پاکستان باندې داغي خراب اثرات راځي دا به وخت بارانونه سیلابونه غلې د ټول او د پاکستان په دې کې چې دا کلایمټ چینج د کم وجود له سره جوړی کې دي کې د پاکستان ناج کم پولوشن دی یا نور د دې سپیس د پورشن څومره پاکستان رکھنه دي نو شاید 2% زون پکې رول دي جبکې اثرات مونږ ته 10% زون په وطن باندې راځي صحیح نو دنیا کم ترقی یافته ملکونه دي یو قسمه کدا خپل کیس مونږ خټک طریقې سره پریزنت کو نو د دې کې دنیا غټي غټي اداري هغه ملکونه چې د دنیا په دې کلایمټ چینج کې داغه د رول ډیر زیات دی داغه د ملک نه پولوشن داغه نور اقدامات زلاسه دا پوره انوایرنمنت ګنده شوی دی نو هغه د دې ریسپانسیبل دی هغه باندې خبره کړی دی شي د دې سرویس په به باندې نور د دې تصحیح کړي شي ما یو خبرو چې کم زمان نظر لاندې تیر شو نه چې د چازي موري په کار دي چې خو واخلي ګره په دنیا کې په ټولو دنیا کې په دنیا کې دا خپل کیس چې د ټیک پریزنت کول دي بالکل دا پاکستان دا خو د دوی کار دی د دوی کار دی او جی ډاکټر صاحب دوه درې سوالونه تاسو ته جمع شو یو خدا دې چې د شتمنو خلکو د منګ ځکه چې سوال خدمت فاونډیشن کار کوي نو نه د حکومت سپورټ تا نه د محکمه سرکاري خو چې کوم خپل مدد په خپل هغه خبره جذب شو یو دا شو دویمه نشتمن خلک چې دی په کار دي چې هغه خو دی کې هغه کې دویم دغه خبره ده چې یاره یو خو ماحول زمنګ د طرف نه چې کم کمزوري ده یا چې کم موږ ته چیلنج ده خو کې دي چې بعد سيزونه چې دی هغه د ګلوبل چې کم چینج دي داغه په وجه
بالکل دا ہٹی کو دا سوائی کنا چی یو خدا دی چی مخی خبر اوشل دا فورسٹیشن جمعو خدا دی چی پلانٹیشن ٹک تال خدمت ہم کئی صوبائی حکومت ہم لکدا کلیمز کئی ینا مخ کیوں دو دری پیرے دوی یو بی ٹیپ پروجیکٹو بلین ٹری اے فورسٹیشن پروجیکٹو بیا ٹین بی ٹیپ او ٹین بلین ٹریز کنا آگا خو یو ختمک بچر تا مخی خبری کولی نما بویج دا پاکستان تحریک انصاف دا صوبائی حکومت دا غٹا کارنامہ چی بھائی صوبہ کی پلانٹیشن کو خو اس دانن سواج دا سو ویڈیو اس منگو کتے لیے پہلے سوشل میڈیا زبان یا مختلف راضی کنا سوات کی یا شانگلہ کی یا دیر بٹاگرام کی علائی کی سمر روت لس لی فارسٹ سٹ کی کنا یو خدا چی پدی بانے لگ نظر و سات لی شی دا زما دزلہ خبر دا چی حکومت ہم پدی کی پدی کی سکدا نہ کی چہرہ یو کسرار کو منسٹر شو منسٹر سے بزان ٹیمبر مافیا کی زان انگیج کیو زان لگ دا ټول عوام لکه دا ظلم دی د دې وطن سره ظلم دی کنه د دې مخلوق سره ظلم دی د دې وجه هم کلایمیټ چینج راځي او د دې وجه دوی مخبره تاسو څنګه وکړله چې ظاهره خبره ده چې موږ ټول لا ایز ولنټیرز یا د دې معاشرې د وګړو په حیثیت باندې که هرې شعبې سره زموږ تعلق دی موږ له داسې ټول ادارې که الخدمت دی که بله اداره ده چې هغه کار کوي د خیر ښېګړې چې موږ هغه سپورټ کړو ځکه چې هغوی خو هم لکه ولنټیر شپاړس زره ولنټیرز دا ډېر لویه خبره ده زما په خیال د سرکار سره به هم پخوا به هغه سکاوټس مایټس وو اوس هغه هم نه وي که نه یا سول ډیفنس والا به ځینې اوس هغه سیز هم نشته که نه ولنټیر نو په دې حال کې چې یو داسې اداره راپاسي او هغه شپاړس زره خلک ټرین کوي او هغه بیا کار کوي په عملی ټیم کې عملی کوي نو کو بیا هغه سرکار کو فرض کو هغه ته یو ټریننګ سنټر ضرورت دی په خبر کې نو پکې سرکار ولې لس مرلی شل مرلی پلاټ ورکی ډیزاسټر ډیزاسټر سنټری ک الت کې هغه ته ټرینرز پکار دي نو دوی ټیک ټاک ټرینرز چا ول ورکی خطا شانتي ز کو فرض کو زمال خو دې وسره کړی دي نو پکار دي چې په دې معاشره ولګوم زوم د او زپ انډیویډوال کیپیسټی کې نشم لګولې ز تاسو ته د خدمت یو مثال لرکوم 2015 کې چې کله ز دغه زل راغلی و زموږ دلته سمرګری دی کوئی پیسې میسه راټول کړل او بستر ورس لاړو موږ دا خپل تم ته پته نه لګیل چې پیسې چاله ورکو بستر چاله ورکو ضرورت من څوک دی نو خو کې بیا هغه ټایم کې دا هغه انچارج زما په خیال مشتاق احمد خان سی انچارج نو هغه یو کیم کې ناس ته هغه ورلو سره چې تعلق هغه هغه راته ټول علاقې خو دلې پورا ریکارډ او سره ډیټا او سره چیرې دی چې ضرورت دی دی چې ضرورت دی دی چې ضرورت دی دی چې ضرورت دی نو بیا سړی ته احسان نشي نو عام کس په خپل نشي کولی ابا د دې ادارې سپورټ ایلی نو هغه بیا که هغه سره پیسې که هغه سره سب نور سره ریسورسز نو چې هغه ادارې ته ورکی او زه چونکې دې سیزونو باندې رپورټینګ هم کوو او دغه یو د خدمت پروګرامونو لزوم د نورو رپا ادارې پروګرامونو لمزو نو الخدمت په دې معاشره کې یو ټرسټ ډیولپ کړی دی خلکو سره اعتماد کئی پال خدمت باندھی تو کو دخل کو سر دغوی دوی چ کلا ڈونر کانفرنسز کین نو خلق خد زڑ نہ پکے اناؤنسمنٹس کین خ ٹک ٹاک نو اگا دغا دے او بلدا دی چ آواز ڈیزاسٹر نہ دے اگا خالد وقا سے بتا اس تو ہوئی نور لک بلا شے شو بی دی چ دی پکے کار کئی کنا نو اگا ہم دا خالد خ جی پلیز تاس خبر یو خبر تاس دو گلوبل کلائمیٹ چینج وکڑ لگا نو یو گلوبل اثرات خوشتا ٹک دا خو دا خو گلوب مونږ ته نه وی گلوبل فورس مونږ ته نه وی کنه چې ستا له خدای پاک ډیر خيسته او پاک او صفا او بدر کړی دی چې هغه د ډیرو د سوات او د چترال نه شروع شي او یا د کابل نه راشي او د اباسی نه پوري زی او تا چې په لار باندې سمره وټلی دی نو تا دغه کچرا دې طرف ته رسیدلې دا تا دغه ګټر دې طرف ته رسیدلې دی ٹھیک شو بلکہ اخلاقی دا خدا تا گلوبل نہ ہوئی نا خطا تا خدا نہ ہوئی گلوبل چہرہ تا د کمیٹی گاڑی دے پورا من پر سین کی گورو کنا د کمیٹی د گاڑی ٹریش تے ویسے اگ پسین کی تور سے تا تا خدا گلوب نہ ہوئی کنا استاد کور مخ تا ونه لگی دلی دا دو روپے فائدہ دا پار درس شو غونه کٹ کی پکار دے چے لکہ عام گلوبل دا پریکٹسز دی کنا تے یو بوٹے کٹ کے نو پکار لسو کرے نو تیر لگیا بوٹی کٹ کے غرونه ستا بالکل شال شو او پاغه غرونه باندې بل دا دا زمونږه معاشرتی زمونږ ذمہ داری یعنی دي چې مونږ ایز میډیا هم هایلایټ کو الخدمت پشان اداري ایز اداروم په دې کارو کې او د ټولو نه غټه ذمہ داری په سرکار دا چې سرکار راشي او د دې شنو نوټس وایي دا مخنیوي خو هغه کولی چې دا چیرې دا وب پاکي او ساتي چې دا هوټل والا چې دی هوټل هم زمونږ پشان خلک دي اداري شته انوایرنمنټل پروټیکشن ایجنسی دا بلاش 20 ګریډ اف سر په کې ناشتي او بلاش خلک بنه الکه ورشه د خپل کار هوګه کنه او ذمہواری اور ریسپانسبلٹی بالکل دا زمونګه مونګه خالد صاحب جی تاسو خبر وکړل چې یاره پټول صبح کې او بهسیته د چیئرمین د فاونډیشن صدر الخ صدر نو
د انفارمیشن بیا ذریعہ څه ده؟ لکه تاسو وایئ چې چترال دومره لرې دی که نه، یا دیر یا خیبر یا دی خوا ډی خان پورې تو وزیرستان پورې، نو تاسو ته انفارمیشن بیا څنګه راځي؟ دس دا جی چې دا ایڈوانټیج چې تاسو سره انساني چې هیومن ریسورس ورته موږ وایو، دا د سړی نو بیا د ټولو خبرو حل چې دی خدای پاک په ده کیښی دی. زموږ چې والنټیر وي لکه ارزې کې په ګرون خو موجود دي که نه جی، او بیا دې ورځو کې مخکې نه موږ الرټ کړي چې څه وخت دا خصوصا دې مونسون جولای اګست او دا ستمبر د دوه او دې ایریا کې معلوم ځایان دي. دې نه علاوه ویدر فورکاسټ او مختلف ټریننګز موږ کړی ورسره محکمه موسمیات کے پی سره رابطه ای متوقع مونسون بارانونو چې کم ایریاز دي کم نقصان، هغه ټیم او دا کم زنګ والنټیر مخکې نه الرټي، نو هغه خو چې څنګه بر وخت پته ولګي هغه بیا زموږ کی پی آفس خبرې، او دا دی چې ما اته ډیزاسټر سنټر چې کوم دي کې الرې موږ سامان دوی ته ورکړی دی ابتدایي یو بل سره رابطه کې بالکل رابطه کې دي والنټیر خپل را یعنی د تاسو به خوشاله شي چې د وطن دا یو ډیر ښه رخ دی چې په داسې سمانو کې قحط الرجال دی چې څخه یو سړی به ګنټه دوه ګنټې لس ګنټې به کار کوي، او په رسک کې به کار کوي چې اوبه به را روانې سیلاب به وي، دی به دې معاوضه هم نه اخلي، او د هر چا نه به زیات دی په هغې کې فرنټ ته راځي او ریسکیو عمل به کوي او ریبیلیټیشن دغه کې دا د وطن حسن دی او دا الخدمت دا حسن جوړ کړی دی، او دا د ژوندي قامونو د ژوندو قامونو علامت دی. خو کله نا کله موږ سوچ کوو چې شاید موږ دومره دا پریزنټ نه کړی شوه، زموږ د میډیا پریزنټ نه کړی شوه چې خلکو ته دا رخ هم چې پاکستان چې د هغې دا بل رخ دنیا ته ډېر نیګیټیوي تللی دی، نیګیټیو اسپیکټ دی، دا پازیټیو دی. ولې موږ نه ښیو چې یاره په دې سیلاب داسې خلک هم شته، داسې خلک شته چې بلا معاوضه. زه ستاسو دې پروګرام کې یو بله خبره دی خپل قوم ته چې کوم سونګ کتونکي دی ته ویم چې دا کوم پلانټیشن ډېر وختي موږ ذکر وکړو، نو دا خو ډېر وسایل هم غواړي، یعنی دا بوټي نه حکومت سره دومره بوټي شته دی چې موږ لې راکړي، بلکې بعض ځایانو کې ډپارټمنټ موږ نه غواړي، نو موږ دا په پرچیز کوو، دا بوټي پرچیز په بیه اخلو. او مختلف یونیورسټیانې اوس په لاهور کې یو یونیورسټي موږ ته دي کې تاسو سره چې تقریبا یو مین یې نغوې چې دا دومره بوټي به زه تاسو ته واخلم. زون کې پی کې مختلف ادارې دي، غټې غټې ادارې دي، ای ته دا وایي چې هغه که چېرته دا غواړي چې دا وطن او دا صوبه دې ښکلی شي، دی کې دا کلایمیټ چینج چې کوم چیلنجونه دي عادي د هغې نقصانات دي مینیمایز کم نه کم از کم شي، په دې پلانټیشن ډرایو کې دې الخدمت سره مدد وکړي، او دا مدد داسې دی چې دا دې موږ له بوټي واخلي لګولې زموږ کار شو، یا د دې نه پس د بوټي چې کوم لوک آفټر دی هغې باندې زموږ څه وسایل لګي. موږ د دې نه پیکج جوړ کړی چې پر بوټي زونګ په دې باندې به خرچه څومره کیږي، نو دا موږ مچ 1015 یو دوه میاشتو لپاره کم از کم چې بنیادی ابتدایي دغه وي، نو دې کې د مختلف دغه چې دی د غټې غټې کمپنیانې ادارو دغه هغې سی ایس آر ای اس ایم چېرته دا پیسې به چېرته لګوي د کمپنۍ به دا تی دی چې دا رجسټر فرم ادارهی دی به د سی ایس آر تحت خپل څه فنډ لوکیټ کوي دی ته، نو خصوصا هغه ادارې سیمنټ فیکټریانې دي یا نور هغه ادارې چې انوایرمنټ او خرابولو کې د هغې رول دی، پلوشن یا د گاډو دغه دوی دي د خپل سی ایس آر یا نور فنډ یا یونیورسټیانې یا انډیویجوال څوک سړی درخ لګانه ست کوي دا خو حدیث دی کنه جی، نو دا هم د ثواب کار دی، د دین نم ثابته ده، د دین نم ثابته ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي ترغیب ورکړي دي. نو دا صبح خو ستاسو په علم کې چې زنګ د وطن بدقسمتي چې څومره دی د پاره شینکه او بوټي په کار دي، هغه ریشو سره موږ 4-5% په کار 25% یو قوم دپاره، څومره ډېر لوی ګیپ دی. او دا پچو د دې نوي نوي سکیمونو د لاسه خو زموږ هغه شته ریشو موږ نه ختمیږي، دا پی خبر تاسو وګورئ کنه جی شینکه پکې کم ځای پاتې شو، نو دا داسې تیارې کو وطن کو د ایمرجنسی بیس باندې پلانټریشن دپاره نزو، نو خدای مکر روان لس کاله بعد بیا د دې صورتحال نور هم ډېر خراب شي. ډاکټر صاحب، کم چې تنظیمونه دي او کم چې دا موږ ته مسلې دي، لکه اوس دا خو تاسو دام پته ده چې ایکو کریټیسزم چې دی نه په ادب کې هم شامل شو، په هغه کې ریسرچ کې هم شامل شو، او په دې باندې کانفرنسونه هم کیږي، نو آیا دا خلک به موږ څنګه خبرو؟ خلک موږ ویښو یو ځان هم په وخت اوده کړی دی. صحیح خبره ده، زموږ دا ایکو سیستم ډسټرب شوی دی که نه، دا هم دغه غټه وجه دا ده چې موږ پخپله یا خو خبر یو نه یو، او یا موږ کې احساس نشته، نو یوازې خبرول نه دي خلکو کې احساس هم اچول دي که نه. اوس زموږ دا کلایمیټ چینج څنګه خبره وشوله که نه، چې ډېر زیات اثرات په موږ دي، هغې وجه دا ده زموږ ایکو سیستم ډسټرب دی،
زمنګ بوټی نشته او ډیسټرب پدې شوې ده چې مونږه هغه احتیاط نه دی کړی احتیاط مونږ نه دی څنګه تاسو وخت ذکر وکړه ځنګلې کټکول ونی کټکول ځان له خرصول کوم قدرت رال تیار راکړو غم ختم کړو ار یو شو ار یو دغه چې ته ګوري نو هغه لانجه ده کنه تاسو دوه کاله مخکې کوم خیال کړو خبر راغی چې روی په نو سو کاله مخکې نوخار کې پکس ډیر شوی دی او صوبائی حکومت اعلان وکړه چې یو پک ویشو نغله به دومره انعام ورکړي کیږي په دې پیښور کې مونږ ګورو کنه مګی ډیری شي وي دي شو په کلو کې ګورو کنه کټملی ډیری شي وي دي ځینې ځایونو کې ګورو ماش به ته دا ټول د ایکو سیستم وجه ده ګوره دا الله پاک یو نظام جوړ کړی کنه الله پاک نظام داسې جوړ کړی چې باران په ټیم کیږي دا ځناوري جوړ کړی دی قرآن کې الله پاک وایي مشرکان وایي چې دا وایي چې را کده چې وښتې وروړل نو غل به نه وایي داسې نه قرآن کې الله پاک وایي کنه چې دا مشرکان ته پوز کوي چې دا ماشه ولې دی نو الله وایي چې زه پویږم په دې باندې چې ماشه جوړ کړی دی نو غل هم سکار ور کړی دی هغه دې ماشرینه سن سن غندو چته هغه دا نه چې مونږ چی ٹھیک شو کمار جوړ کړي نو مار بل څه ځان ساتو بل څه جوړ یو ایکو سسټم یې کنه نو د مونږ د احساس ذمہ داری یا مونږ کې نشواله د احساس یا زموږ د ان اویرنس ته وجي مونږ بوټي کټ کو مونږ زنا ور ایر ریګولر مړکل مونږ دغه نو هغه چې دی هغه چې دی هغه احساس چول پای کې د سرکاروم ډیر غټ رول دی د غیر سرکاري اداروم رول دی او زموږ د عام خلکو د میډیا او د عامو خلکو یو رول دی ګوره که مونږ ګورو کنه دلته کې ډېر نایاب نایاب سپیشیز زموږ په دې غرونو کې او زموږ په دې علاقو کې ٹھیک شو مارخور دی ډېر نایاب سپیشی دی حکومت یو دغه واغستو یو سټیپ واغستو د ایم ایم ای په حکومت کې اغستو چیرې په مارخور باندې هغوی یو خو نیشنل پارک سی ډیولپ کړل بل دا دی چې د هغې لایسنس یې او ډېر ګران په ډالرو کې د هغه لایسنس ورکو هغې سر څه شو هغه سپیشی لکه او کمیونټی لې پای کې شیر ورکو نو کمیونټی د چې کله پته ولګېده چېرې دا خو په $3000 باندې یو دغه دی $3000 کې صرف $200 حکومت لیو $2800 مال راکوي کمیونټی کې تقسیمېږي نو هغې د وجې مارخور پرزرو شو اوس ته مارخور تعداد ښه کافي ډېر دی 2002 په مقابله کې نو دا دا سیزونه چې دي دا سرکار لم په کار چې باقاعده مهمات چلی چې خلک د دې کلایمټ چینج د دې ګلوبل وارمنګ د دې ایکو سیستم خلاف چې کوم اعمال دي لکه دا زز ویم کنه چې اوس فرض کو دغه ته سین ته ګنده اوبر راځي د ګټر اوبر راځي نو مې به خاورې پای کې پاتې شي صحیح ماربل فیکٹری جوړ کړی غارجنی شټول یو سین په غاړه د ماربل فیکٹری جوړ کړی دا غي وستول راځي سین ته صحیح ٹھیک شو یا خپل تر راځي نو پای کې به خاورو ایکو سسټم مینټین شي خدای که شانتي چې ته دغه نه وژنې دا نور څه نه چي دي کنه نو یو څه چې کم شي نو بل ډیر شي هغه بیلنس ډیسټرب بیلنس ډیسټرب شي کنه چې بیلنس ډیسټرب شي نو بارانو نم به غیر ټیپ جیم شي زیلې هم اوس په خبر کې باران نه کیږي او مونږ دا کوم په خبر دا خبر اوسه لکه نا ډیر ځابره شین کې چرته دي ختم شو بوټي چرته کمال ختم شو ټیک شو هغه هغه اثرات وی په ګلوبل وارمنګ باندې خالد بقا صاحب اخیری سوال جی دا الخدمت فاونډیشن دا خو یو وړخت دی کنه نور چې کم کم دی بس صرف داغي نمونه کتا سو واغلې کم سر ټایم کم دی چې په نور مدونه کې کار کوي ډاکټر صاحب الخدمت فاونډیشن د خیر خګړې اداره ده خیر الناس مین فو الناس د دې لوګو تحت دا کار کوي صرف ټی هیومنټی وذ انټیګریټی دا په ایجوکیشن کې کار کوي تعلیم کې او جی د سټریټ چلډرن سنټری دی دا د تعلیم مدو سکولونو دی الفلا سکالرشپ دی دا په اسپیټالونو کې په هیلت کې کار کوي لیبز دی فارمیسیز دی پر ډرګ کې کار کوي په تلیسیمیا کې ډیر لوی کار کوي دریم چې کوم مریضان او جی او تلیسیمیا د وینې مریضان دریم په ډیزاسټر کې لوی کار دی خدمت فاونډیشن دا غیزې کر مونږ وسوک په غیر نور خبر نه کومه په هر بم دماکا په هر سیلاب په هر باران کې به خدمت د پاره د خدمت رضاکار تاسو ګورئ دا جیکټ به د خدمت چولې صحیح درې سلورم چې دی هغه زونګه د یتیمانو کفالت ډیر لوی پروګرام دی په دې ټول پاکستان کې د یتیمانو د کفاله د ټونل وی پروګرام اغل خدمت فاونډیشن چلای 31000 یتیمانو کفالت خدمت فاونډیشن کې په پاکستان کې دا بل یو ادارم نه کوي زوږ یا ستاسو په کور یا فیملی کې چې یو یتیم ټول فیملی وته په شریکه کینی چې دا د ودری یتیمانو کفالت بسنګ کو او خدمت فاونډیشن د 31000 یتیمانو کفالت کوي اغوش پنوم سره یتیم خاني دي ټول پاکستان کې زی په زی باندې دی سره خدمت صفو بو یو پروجیکټ چلی چې کلین واټر پروجیکټ ورته واش ورته من چې هغه کې هند پمپ کویان سمرسیبل فلټریشن پلانټس دا یو کارم دی دام د دې پلانټیشن سره ریلیټډ یو ډپارټمنټ دی زونګه
او د خدمت فاونډیشن په کارونو کې جیلیانو سره پرزنر ویلفیر دی ریسیبل خلکو لا ویل چیر نور دا غیر کې کوم خلک او جی او اوس هم یو بل پروګرام ډیولپ کو هغه د اسلامیک مایکرو فایننس وړو کې ورکو کرځي بلا سود ورکو د دې کده اړختم رواني او دا هم یو رو خلک په خپل خپل باندې درو دې سره ز یو ستاسو په علم کې د مونږ بخ کې ورته کې پر اسلامي کالج یونیورسيټي کې ډېر خبر پروګرام کو د سکل ډیولپمنت پروګرام انټروډوس کو بنو قابل بنو قابل په دې صوبې کې تقریبا 140,000 خلکو مونږ سره رجسټریشن وکړو سټوډنټس میل فیمیل دواړو او دا په لومړي ځل دومره لوی پروګرام شو حکومت هم او ټول خلک دنیا ادارې ارن چې په کې پی کې په دې سخت ورځو کې په لکونو خلک مونږ راغول کل یو تم راغون کو د اسلامي کالج د درې وړ ګرونو ډکو او هغه کې مونږ سره اوس ریزلټ ما بل اناونس کو دا به مونږ 16 کورسونه افر کړی دي چې بنو قابل کې فری اف کاز د درې میاشتو دا کورسونه چې بعضي کورسونه د ګوګل نه سرټیفیکیشن ګوګل نه ملایويږي چې په مارکیټ کې ته به $1,000 دغه ورکه ا فری اف کاز به ان شاء الله بنو قابل دا به مفتي مفت وي جی او چا چې ټیسټ ورکو چا انټرویو کې کوالیفای کا نو هغه ته په ټوله صوبه کې ټول ډیسټریټ کې مونږ وړي کوړي کلیو له سنټری وي او خلک برازي فری اف کاز به درې میاشتې 16 کورسونه هغه کې ډیجیټل مارکیټ کیټینګ دی ای کامرس دی امازون دی ای ای دی ارتفیشل انټيليجنس مختلف کورسونه دي نو دا یو ډیر لوی پروګرام مونږ لانچ کړی دی دوام راته کو چې دی کې کامیاب شو او د دې وجم دا و چې زونګه ورسیز پاکستانیانو هم دا شکایت کول چې پاکستان کم ټیلنٹ دی لیبر وخت لاړو سه اوس با چې سکلفل کسوی هغه زونګ په وطن په کار راځي نو هنر به حکومت خپل اقدامات کې خپل خدمت باندې دخل کو ډیر لوی ټرست او د ټرست په دې ټیسټ کې مونږ ته پتو لګ چې دومره لوی ټرست دی نو هم بنو قابل لانچ کړی دی ستاسو په ذریعہ خلکو ته چې خیبر پختونخوا سمره انډستریلیست دی بزنس کمیونټی دا سمره اهل خیر حضرات دي هغه دا پروګرام کې مونږ سره خلک سپانسر کې ټریننګ خو مونږ ورکو خدا د کروڑونو اربونو روپو پروجیکټ دی مونږ یې فری اف کاست ورکو $1,000 او چي او جی دا چې مشهور چینیانو د خلک دا وای چې مجھے مچھلی پکڑنے کا طریقہ بتائے نو داخل پخپل خپو درو جی چې زونګا را روان دا کم دا یوت کم لاټ دے 65% خیبر پختونخوا کې دا یوت دی او دته اس مستقبل نخکاری نو کدا وړو کوړي کې کورسونه مونږ ورته کوم دي په خپل وطن کې په کار راتلی شي او وطن د زیات او جی نو دا یو لري پرګر ډیر ښه ډاکټر صاحب اخیری مونږه خوشحالي کو په بدو کارونو کې کنه نو په دې نیکو کارونو کې یاده تنظیمونه کار کوي نو په کار دي چې دا تنظیمونه هو د دې په سیاله کې نور تنظیمونه هم جوړ شي بېشکه دا یوازې تنظیمونه سنه سشته هم خو هغه شان افیکټیو نه دي څنګه چې لکه الخدمت فاونډیشن په پورا پاکستان کې څنګه لکه یو افیکټیو تنظیم په دغه کې مخې ته راغلی دی نور تنظیمونه شته هغه کار او کله چې ته بیلوس ګوره هغه بیلوسي ختمه شوې ده په مونږ کې جذبه ختمه شوې ده یا کمزوري شوې ده جذبه کمزوري احساس ختم شوې ده خو هغه سیزونه واپس راشي کنه نو بیا سیزونه ډیر خکی خدا هغه جذبي اېد پاره وختي صدر صاحب خبره وکړه یو موټیویشن پکار دی د خلکو کې باقاعده ټریننګ تربیت پکار دی خلکو کې جذبه انسټل کول پکار دی نو دغه دی نو بهرحال دا پکار دی زموږ ټولو ذمہ داری ده چې موږ او الحمدلله حالات ښه طرف ته روان دي څومره ډیر چې تعلیم راځي څومره ډیر چې خلکو کې شعور راځي او پوهه راځي خدای باوجود پکار دی چې په موږ خاص کر چې کم تاسو وختي اهل خیر خبره وکړه لکنه اهل خیر کې او کم خلک چې په سرکاري سوکو ناشتي هغه کې احساس پکار دي چې هغه دې لپاره ډېر مننه ډاکټر صاحب ګرانو کتونکو موږ سره په سټوډیو کې موجودو د خدمت فاونډیشن خیبر پختونخوا صدر ښاغلی خالد وقات چمګنی صاحب همدغه سه نوموړی صحافي ډاکټر یوسف علي موږ سره په سټوډیو کې موجودو چې کم کوششونه دي پکار دي چې زمونږ په سوسایټي کې زمونږ په ولس کې زمونږ په خارونو کې زمونږ په کلو کې دغه جذبه او داسې خلک زیات شي او بیا داسې تنظیمونه چې هغوی ولا ټریننګ ولا ورکوي تربیت ولا ورکوي او د انسان اهمیت په بیانې د ټول نه غټه جذبه ده خالد صاحب تاسو دراتلو ډاکټر صاحب تاسو دراتلو ډېره مننه